ګټوره غونډه دی وکړه. څه په څه مقصد په څه غرض اداره جوړه کړې وه؟ نیت دې څه و؟ زموږ د کوهاټ جرګې غټ مقصد دا ده چې موږ د پښتنو یو اتفاق جوړ شي او د پښتنو چې کوم مشران دي که هغه ادب کې دي که په هر میدان کې دي څه مو یو پلیټفارم ورکو یو ځای ورکو یو مرکز ته راغونډ کړو چې هغونو یو تقوت جوړ کړو. خاص کر په دوبۍ کې کوم بزنس کمیونټي ده میډیا والا دي او انټلیکچوال کوم شورا زرات دي نو که د درې کوتونو مو یو ځای ته کړو نو موږ به یو ځای مو پښتون قوم جوړ شو. نو په دې بنیاد باندې دا کوهاټ جرګه او جرګې مقصد دغه وي لکه په انګلیش کې ورته پارلیمنت یي هغه هر مکتبی فکر ورکی وي. نو موږ د جرګې د مقصد نه ده چېره یو مکتبی فکر یو مسلک خلکو نه دي کې به هر مقصد وي خو موږ مین د کوهاټ جرګې مین مقصد دا ده چې موږ ډیولپمنټ غواړو ترقی غواړو. چا ته دوکان ورکو دا نو یو کومې دوکې مو کې هغه ډرامه بازي مونږ منو صرف دا منو چې د قوم پرمختګ وشي په هر میدان کې. تا چې په کوم جوش په کومه جذبه او په کوم نیک اراده دا نننۍ جرګه را جوړه کړې وه نو هغه جذبه او هغه احساس دې زخمي شوی خو نه دی چېرته کې؟ نه ویلې چې ما چې کوم کل نوم کسان راغلي وو بابا زوبین راغلي وو لرې لرې راغلي وو خو ټول پوه خلک راغلي وو څغه ته زه لکه میډیا والا بزنس کمیونټي وه او شاعران حضرات وو نو دا درې دلته موجود وو نو زه دا کومه ټولنه شوې وه زین چې دا کامیابه ټولنه وه چې موږ ته یو نوی فکر موږ په یو نوی فکر جمع شو او پرمختګ دپاره موږ سوچ وکړو او دا زین چې موږ ګټه وکړه. د پښتنو چې څومره مشران دي لکه ستا په شان د پښتنو په دې راغونډولو په دې یو ځای کولو په دې اتفاق کولو ډېر ستړي شوي دي ته خو ستړی کړی نه؟ نه دا خو بالکل دې ستاسو خبرې زه تایید کوم شته خو لکه موجوده داسې حالات دي که نه چې که موږ وایو چې موږ ستړي شو نو موږ به شکست نه منو. زه منم چې خو وخت غواړي اوس موږ په پېښور کې یو کانفرنس کولو هغه کې موږ دا خبره وکړه چې که لر پښتنه که بر پښتنه دي اوس موږ به یو بل په احساساتو پوه شو یعنی موږ کې پیوستون روان ده. ټیک ته قوم مادي تو لحاظ سره لکه موږ یاره ملکونه ختم شو که افغانستان ده که پاکستان ده خو نه موږ ګورو چې پښتون قوم دې جوړېږي پښتون قوم مستقبل چې کوم دغه روښانه موږ ګورو چې یاره مخکې موږ دېرش کاله څلوېښت کاله مخکې ما به چې پښتو کتاب لیکلو نو ما ته به خلکو نه ته څه الوتی غږی خو الحمدلله نش نن دی لا لوی شکر ده چې په عربو کې یعنی دوی پښتو غټې چینلې دي دا مې غټه غټه ده او پښتو د میډیا په میډیا باره کې ما به یو د میډیا باره کې ما دا خیال و چې دا یو خیال ده چې یاره دا ډېر غټ طاقتور طاقت یو ذریعه ده د قوم او خاص کر ما به ویلو چې دا ټپه اوس بدله شوې ده زړه ټپه که د توري جنگ وای ما به وکړو که د توري جنگ وای ما به وکړو د میډیا جنگ د بینوا ولاړه یم پښتون څه شکست خوړلې ده که نه ماتې خوړلې ده صرف دی وجه نه چې د میډیا کمزوري ده او دا غونډه موږ غوښتنې دي پر وه چې میډیا ملګري را وغواړو چې هغو دغه بزنس کمیونټي ته د احساس فیر کړي چې تاسو خو به ولي ولي وو تاسو د میډیا والا سره اخیر امداد ولې نه کوئ نو هغه کې که تاسو وایئ که د وزیرو غزی وزیرو یا نور اردو ته موږ تاسو ته خپلو خلاف زه وکړه شاعرانو جزونه ګیلې منی وي انټلیکچوال نو شاعران خو تاسو څه نه غواړي هغه صرف داد غواړي چې یاره ماته نو کوم ملګري راغلي وو هغه خپل احساسات وکړو نو زه په دې حوالې سره دا خبره کوم چې یاره موږ نن ګټه کړې ده چې پښتون یو قوم یو ځای ته جمع شوه ده او خو د پښتون د لږ ځای کوم اتفاق شوه ده لکه لږ ځای په دې ډېر خلک خفه دي او ماته د خطر صاحب یو شعر یادیږي چا حسی دسی اوه چا حسی دسی اوه چا حسی دسی اوه چا حسی دسی اوه چا حسی یار خلکو چې خاطر یار خلکو په دې هم در کې بانو جنازي وغځي دي یعنی مقصد دې معمولی غندې اتفاق وشي دی نو پښتون د شي خلک ستاسو پښتون په اتفاق باندې جوړ شو دي. شریف صاحب په اخر کې کوم پیغام لري د شمشان نړیوال ټلویزیون د مینوال؟ بس زما دا پیغام ده قوم ته د پښتون ته کلر دا قبر ده چې تاسو خپل کې ځان کې پیوستون پیدا کړئ نظم ضبط پیدا کړئ پښتون کې نظم ضبط نشته او بل په خپل ماشومانو باندې تعلیم وکړئ چې موږ د تعلیم په زیور ښایسته شو نو انشاءالله پښتون په دنیا کې یو ځلنده قوم به وي. ډېره مننه کور مودان مهرباني.